شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمون چې دی نوې ټاپک زم سره نه نه شې دی آیسومیرزم دی نو آیسومیرزم چې دی سره کوم دی خپل کورس وګورو دی فیسی نو دا پوره یو لنتی ټاپک دی نو دا بچ دی مونږه په سټپ بای سټپ څخه کومه مین ایکسپلین کوو ډیسکس کوو به هر یو پاند مته مونږه مین کلیئر کوو نو نن دلته کوم سره دا آیسومیرزم مینینګ دی سره مین معنی سره مونږ دا ویل شو چې دا سره ټو ګریک ورډ زم سره مین دوا یونانی الفاظ مجموعه ده ادم سسی شری مین کم پریفکس مین چ کم زمو سسی شری ایسو د ایسو د سنه وروته ری ایسوس مین د سی مین یو شن او سفیکس چری زمو سره مین د مر مین میراث د دې سم مطلب دی مین پارتس نو مین سیم پارتس سسی شری سیم پارتس دی بلکې د تم مو دی ډیفینیشن ته وګورو کنه چې ډیفینیشن سره کلیر دی چې کمپاوند هیوینګ سیم مالیکولر فارمولا مالیکولر فارمولا به سی سیمی دا که څنګه موږ ویل چې مالیکولر ماس به هم سیمی بٹ ډیفرنٹ مین سټرکچر به سی ډیفرنٹ فرام ایچ ادر ان دیئر سټرکچر به بدل بدل یو پراپرټی مین کیمیکل دی او فزیکل دی نو دې کمپاوند څه دی ته دی یو ته بل ایسومر وای او دې بنامه له څه دی ته ایسومر زم وای دې د دې ډیفینیشن د مثال تر باندې بلې نس کې موږ کې زوم راغره دی نو دا دغه کلیر کېدو لپاره چې موږ یو نوټ لیکل دی لکه دا تاسو دا سیم لیکل شي کنه چې ایسومرز مین دا کم دوانه چې کوم دوم سره راغله کنه دا اوس ایکسپلین کوم سره یو ایگزامپل اخلم ایسومر مین چې کوم دوم سره کوم ایسومر دی دغه سره مالیکولر فارمولا چې دا سیم دی مولر ماس هم سره سیم دی مین دا ریډ چې مالیکول دا سیم دی خو د دې سره سره نور چې دی کنه نه نور به ډیفرنٹ نور به سی ډیفرنٹ دی مین ډیفرنٹ سټرکچر به مین ډیفرنٹ فزیکل پراپرټیز به ډیفرنٹ کیمیکل پراپرټیز به دی نه علاوه ډیفرنٹ نیمز به نو پنس کوم سیکوز به چې دا سره غلو چې دا ایسومر مست هیو سیم ٹھیک شو کنه نو صرف یہ سیم سر جی مین مالیکولر فارمولا مولر ماس بزم سر سر جی سیم راجی نو ٹول چی دی دا ویسی سٹرکچر نیم فزیکل پراپرٹی کیمیکل پراپرٹی دا بیسے بھی بدل بدلی اس کم کم مثال تر منگی چ کم مالیکولر فارمولا سر سنگ دے سیم دے لکہ مثال تر منے لیٹ سپوز دل تو عام ایگزامپل زو اخلم کنا عام ایگزامپل زو اخلم مثال تر منے کتا سو بیوٹین یا لیٹ سپوز بیوٹین انا مزے بیوٹین سے فارمولا دا مین سی 4 H10 سی 4 H دین د دې مختلف مین دلته وزه مین د دې از سټرکچر لیکلی شم اول نه چې کوم زنګ سر سټرکچر دی دا څه شه دی مین ان بیوټین څه شه دی ان بیوټین مین نارمل بیوټین څه شه دی نارمل بیوټین د نو کله ته تاسو فارمولا لکه فارمولا تاسو برابر وای نو کاربن وښ مارای او هایدروجن وښ مارای نو که کاربن تاسو وښ مارای نو کاربن هم سلور دی او هایدروجن چې دې موږ وښ مارای سړي 10 دی لکه مین 1 2 3 4 کاربن شو دی 4 دی ہائیڈروجن نمبر سمارے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ہائیڈروجن نمبر سری 10 دی دس شری نمبر سرا دس از نارمل بیوٹین ان بیوٹین سے شری مین ان مین نارمل بیوٹین مین چس چینجز پہ کنے درغری و دس کار کوم چیا رد سیکنڈ لاس کار بنے ہائیڈروجن در مکو ما لگا دل تکے و درا سی خلا میں سی سی ٹھیک شو دل تو سدا ہائیڈروجن اٹچ کو میں کاربن اٹچ کو میتھائل گروپ دا ہائیڈروجن شو دا میتھائل گروپ شو ماڈیفکیشن بکراؤس ہو چین میں بکراؤس تو سیکنڈ لاس کاربن مانی اور کو گور مین سرا تو ان ترپن تو سری سیم مین گروپ اٹی تھی نیت سو دیتا آئی سو سو تو آئی سو نو دسی جو آئی سو بیوٹین نو کد آئی سو بیوٹین ہم سم مالک در فارمولا زیادہ آگا مکنا مین سو کاربن دے 1 2 3 4 ہائیڈروجن مش مارے زائی نو دلتے وڈو دلتے برام مکنی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 نو دا دوانو چی دے C4H10 دا سره به بچیا دای فارمولا دا سټرکچر سری سټرکچری بدل بدل دي نو کله دې سټرکچر ته تو ګوري داشن کبي دین دې پراپرټي ګوري لکه مثال تر مې لیټس سپوز فزیکل پراپرټي دې به میلټینګ پوینټ هم بدل بدل دي او بوایلینګ پوینټ هم سره بدل بدل دي نو مخکې مونږ ویلو مونږ نه چې فزیکل پراپرټي د چکم سټریټ چین دې دغه بوایلینګ پوینټ سره واري او د کم دوم سره برانچ ته دې بوایلینګ پوینټ سره کم دې دوم سره نو دې پراپرټي هم بدل بدل دي نو دې نه علاوه چې دې تر سری سٹرکچر هم سری بچی بدل بدلی نمونه هم سری بدل بدلی خو مالیکولر فارمولا سره مالیکولر فارمولا چې ده سره سیم ده لکه شان مولر ما چې ده هم سره بچی هم سره سیم ده هم سره نو ټول چې ده به سي هغه به ډیفرنٹ به سي ډیفرنٹ وزل ته کې مین تاسو ویل شي کنه چې دا ټایپس اف ایسومیرزم دا پورا یو سکیچ ما راکړل دي چې بدی کې چې دې موږ سره څوک شي پورا موږ ته ایسومیرزم چې دا به سي کې موږ ته ټایپ معلوم شي کنه ایسومیرزم موږ ته ټایپس خبر کو کنه زم سره دو مین ټایپ دي زم سره یو ته کانسټیټیوشنل ایسومیرزم وای بل دا خبر هم نوٹ کې بچیا چې کانسټیټیوشنل ایسومیرزم از آلسو نون از سټرکچرل ایسومیرزم لکه سټرکچرل ایسومیرزم ته سوی
لکه بدی کې دا ایټمونه څه شي دي کانسټیټیوشنزم سره مين یو سټرکچر لوکا دزم سره دې ته سوی دی ته کانسټیټیوشنل ایسومیرزم وای او بل چې کوم ایسومیرزم دی هغه ته سوی سټیرو ایسومیرزم سو ته وای سټیرو ایسومیرزم نو کانسټیټیوشنل ایسومیرزم دا یاد ولرئ چې دې ته سټرکچر ایسومیرزم نو دې بیا فردر دزم سره مین فایر ټایپس لکه مین 1 2 3 4 5 دا پورو په ډیټیل سره موږ ډیسکس کوو نو یو چې دې څه شي دی چین ایسومیرزم دی دې موږ سکلیټن ایسومیرزم هم ویل شو بل پوزیشن ایسومیرزم دی فنکشنل ګروپ ایسومیرزم دی میٹامیرزم دے فائیو نمبر سے شدے ٹاٹومیرزم دے دا سٹرکچر دا سری دا روم سرا دا کنسٹیٹیوشن مین دا سٹرکچر ایسومیرزم سری ٹائپس دی لیکن دے بزم سر سری دے موں سرا سٹرکچر بے بے دے لیکن سو وقتی چمو دے لے دا خبر وکڑا گنا دے مین دے بیوٹین و دے نارمن لیکن دا این بیوٹین لیکن دا چمو مثال تر منو آوستو گنا چی دا زم سر سی شدے این بیوٹین دے او دا بل زم سر سی شدے ایسو بیوٹین دے سرے ایسو بیوٹین دے نو دے چی کم کنیکٹیویٹی دے لیکن دے مثال تر منے منګورو غنه د دې نه دا اړول موږ د دې موږ اوښو کولو دا دې موږ کو دا دې موږ بریک ډاون کو او بل چې موږ دلته کې میتایل ګروپ څخه دا دې موږ دم بریک ډاون کو لکه باند بریکینګ هم پکې کو سم به کو باند بریکینګ هم پکې کو لکه دم دې خورا وسو دم ا خورا وسو سم به وسو ایسو بیوټین هم دې جوړ کو بریک موږ باند بریکینګ را وسو مین سټرکچر سری سټرکچر بدل بدل کنیکټیویټی سره کنیکټیویټی بدل بدل کنیکټیویټی سره بدل بدل هم سره نو دا ویل چې دې موږ سره دې موږ سټرکچر یا کنسټیټیوشن ایسومیرزم وایو و سټیل ایسومیرزم کوم خبرو غنه د سټیرو ایسومیرزم بدا کنیکټیویټی سیم وي کنیکټیویټی به سي سیم زم سره خو موږ به مین زم سره به سکیږي چې کوم کنفیګریشن دی مین 3 ډایمنشنل کوم ارینجمنت دی د ایټم اب سي به بدل بدلی لکه موږ دا ویل شو غواړم لکه لیټ سپوز مثال تر مانی لکه دا مارکر والا مې مارکر ټیک شو غواړم نو د دې مارکر موږ غواړو د مارکر سر دا سر سره سر په بالکل لکه دغه دې کنه وروسته دې کنه کلکشن روټیشن دی لور کومه داسې کومه ټیک شو د دې مارکر نه سر ما جدا کړه نه دی لکه مارکر نه سر ما جدا کړه نه دی نو کنیکټیویټی سره سیم دی باند بریک په کې مونه کو باند بریک په کې مونه کو دې ټاپ او سمیر د لکه کنیکټیویټی به سیم وي خدا کوم څه در منځو ګورم کړه دا د خو په یو دا کریم سر په یو پلین کې دی اخو څه وړو بل پلین ته وړو یم مین ک په یو ایکسس کې او کا خو وړو څه شو پوچا لکه پلین او ایکسس به سکی کې دی بدلی کې زم سره نو مین چې کوم ایکس ایکسس دی وای ایکسس دی زد ایکسس دی یم مین ایکس وای پلین دی یا هر یو چې زم سره پلین او ایکسس به سکی کې دی بدلی کې زم سره کنیکټیویټی او سټرکچر به سي تقریبا سټرکچر به سیم زم سره خو کنیکټیویټی به سي کنیکټیویټی به هم سیمي خو کنفیګریشن به سي کنفیګریشن به بدلی کنفیګریشن څه ته 3 ډایمنشنل ار ام 3 ډایمنشنل ار ام ان اټم چې په ایکسس سي دی په ایکسس سي دی په زد ایکسس سي دی دې ار ام ان اټم څه دی ته کنفیګریشن دی کنفیګریشن به بدل بدلی د دې ایسومیرزم بیا زم سره دوه قسم دي یو ته کنفرمیشن ایسومیرزم وای بل ته سوی کنفیګریشن ایسومیرزم وای د کنفیګریشن ایسومیرزم بیا زم سره فردر دوه قسم دي یو جیومټریک ایسومیرزم دی او د جیومټریک ایسومیرزم بیا فردر دوه قسم دي یو سیس ته بل سره ترانس ایسومیرزم دی لکه د سیس ترانس ایسومیرزم هم وای او بل چې د کنفیګریشن ایسومیرزم بل ټایپ څه دی اپټیکل ایسومیرزم دی دا به ان شاء الله خبر ډیټیل سره موږ کوو خو د کنفرمیشن ایسومیرزم تم بچی لک شنو ګورګا نه چې په کنفرمیشن ایسومیرزم او په دا کې به سي وچیا په کنفرمیشن ایسومیرزم کې به بریکینګ باند موږ نه کوي نو بریکینګ اپ باند باند په کې بریکینګ نه کیږي بټ چین اپ ایسومر ار ڈیو ٹو روٹیشن اپ سنگل باند لکه باند به سکیږي کدا موږ روټیټ کوو دا موږ سکو روټیټ کوو لکه مثال درمه ځل کې دا مارکر زره ونه دا چې روټیټ کوو مې دا وسو کوم دې روټیشن کوو مې ټیک شو لې نو هغه دا نه کیږي کدا لیکل تاسو سی واخلې کنه لیکل څه شو لیکل شاته راړه ټیک شو بیا کله روټیشن کوم واپس روټیشن واپس لیکل څه راړه واپس مخه تر راړه نو دلته موږ دا ویلی شو چې زموږ سره بسکی کی مو ما ما باند بریک نه کو ما باند بریک نه کو نو کمی ساتر مانی نو دیتا سوی دیتا بس روٹیشن اپ سنگل باند برازی نو کمی ساتر مانی تاسو دا دو کوئی دا سکوئی دو کوئی ٹک شو نو دا چیزی مصر سکی گی نو کمی ساتر مانی دیتا پاس زمیخ ہوا مسوا کم میخ بوا مانو بیا چیزی مصر بیا روٹیشن لگا دی بیا مزم سر لگا دا دی سکی گی نو کدو می خون پیوا ما ڈبل باند چیزی مصر نو بیا مزم سر روٹیشن بسکی بیا روٹیشن مصر بلاکی گی زم سر نو تدا ویلی شم کنا چی کنفیگریشن ایسومیرزم چیزی بیدی کی بسکی گی دی کی با انٹر کنورجن اپ ایسومر کی گی بای بریکنگ اینڈ میکنگ اپ سم باند لکه بیگ بریکنگ اینڈ میکنگ سم باند مطلب دا رے چی پای باند زویل شم سویل شما پای باند زویل شما لکه دیتا بار بدی فیڈرل بلو کی ڈیر خپل ایگزامپل ورکڑے دیتا بند زن کلیر کئی بچیا لکه مثال تر من دا یو بلکل یو دو دغی ورکڑی دی تختی ورکڑی دی کنا نو که مثال تر من بدی تختا بانی یو دغا والا دی کنا مین میخ والا دی نو دا سکو ما دلتا زر روٹیشن ورکوالی شما سو ورکوالی شما روٹیشن ورکوالی شما نو مین ټیک ته لکه دا دا خوځ دی خو طرف ته دی کنه لکه رائټ طرف ته دی کوم سیټر منځ روټیشن رقم داون ته مراو ته شمه لیفټ ته مراو ته شمه اپ ته مبو ته شمه هر طرف ته بو ته شمه
نو سکی کی چینجنگ ا مالیکول بکی د سد وجنا بای روټیشن بای پر روټیشن معنی مین چې د سنگل بانډ ابز روټیشن کوم نو سټ اپ بس ورته سوی دیتا دیتا مین دیتا کنفرمیشن اسومرزم دیتا وای کنفرمیشن مین کنفرمیشن اسومرزم وای سو دوی کنفرمیشن اسومرزم وای کوم ساتر باندې بیا د ګوره کنه دلته سکه ما ما پوس می ساتر باندې بل میخ می وټا بل کوم وړو دلته کس ما روټیشن سکو روټیشن ما بلاک روټیشن ما سکو بلاک کو نو کوم مثال تر باندې ز دی له روټیشن کوم نو بیا به د میخ ما توما یا به د میخ سکو ما ما تو ما یبه د میخ سکو ما د به تر وباسم د میخ په سکو ما روباسم زمو سره نو دلته کې دا ویلی شو چې ک انټر کنورژن کیږي زمو سره د دې لکه مین روټیشن چې کوم سره بلاک شي فری روټیشن چې کیږي بلاک کیږي نو دې ټایپ اپ سوبر زنده سو دیتا کنفیګریشن ایسومر زمو وای نو مین په دې کې څه کیږي په دې کې به انټر کنورژن اپ ایسومر چي دی بریکینګ اینڈ میکینګ اپ سم باند نو کوم ساتر مند یو باند زسو کوم یو باند زمات کما ٹھیک شو کنه او بیا روټیشن ور کما نو بیا سکیږي دوباره کوم مالیکول د زره وزره وزره ورمه نو سبه کیږي واپس وزا مین هغه باند سو کوم جوړو ما باند سو کوم جوړو لکه مثال تر منتر ته کیږي ته ګوره کنه د مالیکول ته تاسو لکه ډبل باند کې نسرې ډبل باند نو کده ته مثال تر منی لکه زه لکه دایو ته بلیک اٹیټو اٹیټ شو ها دې خو سره دې خو دې مثال تر منی دې خو بلو اٹیټ دې ها دې مثال تر منی تاسو دې خو پورته بلیک او لاندې سره دا ته دا کوي نو دلته چې دې زه روټیشن نه وښنه شم ورکړ مثال تر منه هغه وخت چې مو ویل کنه چې دې څه شي لکه د دوه میخونه مثال دی نو کدا مثال تر منه سکوما دا زه ته بده انټر کوم ورکوم نو دا باندې ما ته مو دا بده سکوما ما ته مو نو کدا زه ما ته مو زه سره بس شي نو سره بدا شي شي سره ټیک شو دا سي نو کوم مثال تر منه زه مات کوم او سره سره کوم سره روټیشن ورکوم نو چې روټیشن ورکوم نو څومره زما ډیپند به کی په روټیشن باندې نو کې دې شي دا بلوز پورته وړم او دا بلیک شي دا زه سره لاندې وړم ټیک شو کنه کدا برم تاسو مین اړوي یا نه اړوي د دې مطلب دا کنه برم تاسو اړوي اړوي زه ټیک شو مین دا بلو پورا وړم او دا بلیک شو لاندې وړم ټیک شو یا دا مین دا یو وړم دا بل ماړوي مین پدې کې کوم او بیا به څه کیږي واپس کې مثال تر خپل مالیکول جوړ نه باندې څه کیږي واپس ته جوړې نو پدې کې به زموږ څه کیږي پری روټیشن باندې پری روټیشن باندې نه زموږ سره او کوم مثال تر باندې انټر کنورژن جو کوم دا به کوم زبدا باندې ما ته او واپس کې حالت تر ورو نه ورډ باندې چې واپس پیسې کومه جوړو به سره نو دې ټایپ به سمره ته تاسو دیتا کنفیګریشن ایسومر زما او ان شاء الله دا زو سره پس دا زو سره په کتاب کې شته او کنفرمیشن ایسومر زما ته چې ودی کوم زو سره سکی کی فری روټیشن به سنگل باند به سره مین دا روټیشن اف مالیکول چې په خپل لکه کنیکټیویټی به سیمي کنیکټیویټی به سیمي خو زه وسو کوم مالیکول کزه چینج کوم زه بل سور کوم زه بوله روټیشن ور کوم زه بل سور کوم روټیشن ور کوم نو دې ایسومر زما ته سوی دې ته مین کنفرمیشن ایسومر زما دا زموږ سره زموږ په دې کورس کې زموږ حصہ نه ده او زموږ سره چې دا سره کنفیګریشن ایسومر زما نه پامه جیومټریک ایسومر زم سیس ترانسفورم غو ډیسکس کو اپټیکل ایسومر زم ان شاء الله موږ ډیسکس کو او دې نه علاوه په نیکسټ ټاپک کې چې موږ وسکو په چین چې کوم سره دا کنسټیټیوشنل یا چې دې سټرکچر ایسومر زم چې کوم ټایپ دی کوشش کو چې دوه دوه یا چې ټول ټول سو خبرې ډیټیل سره سکو ډیسکس کو نو دغه پورې زموږ سره بالکل تاسو سیګي نو د نیکسټ لیکچر لپاره مو ته اجازه ترکه خوشاله اوسئ د الله په امان.